legislation și de fiar nu sunt clar pe care auzi salariul puftună pe copac pe care auzi prevară iar pre două ori și mortă mi-e pătu aia o a doua ori la zărucă de halec pe care auzi o a de zălmei tu vreau să vă lungă unii de două o vreau mă gătă de vădă ori de zăt mă răcșa a de auzără ori de zăt mă nă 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 ټول لیونی د کار خبرې کوي ځکه خو مري د کار خبرې کوي په پښتنو پسې څوک غږ هم نه وړي که ټول عمري د کار خبرې کوي ای مینانو ټول راټول شی ورته ای مینانو ټول راټول شی ورته زموږ قاضي د کار خبرې کوي ای مینانو ټول راټول شی ورته زموږ قاضي د کار خبرې کوي تاج د میپل مزاج ته نه ګوري بس خو چې راځي د کار خبرې کوي شرونه درته وایم زمونږ مشاعرې زیاتې شوي دي زمونږ هم یو دوه خطا شوي دي چې هرې مشاعرې ته وځې ډېرې شعرونه به وایي او مونږ سره سپاک ډېر زیات کم وي نو د خلکو به واوري زاړه شعرونه به وایو دوه شعره وایمه چې موټرې محلونه مې طاقت نه و خو بیا هم موټرې محلونه مې طاقت نه و خو بیا هم بچو ته مې د ژوند کولو فکر پاتې کړی او درز هلته دماکه ده او درز دلته دماکه درز هلته دماکه ده او درز دلته دماکه حالاتو رانه ستا د زلفو ذکر پاتې کړی او څه شعرونه نور چې پر هرې مې د زړه درله داغلې وې نوې پر هرې مې د زړه درله داغلې وې نوې بې غمه مې له هر غمه ساتلې وې نوې او باران چې وسیلۍ چې وشفقه چې راختله باران چې وسیلۍ چې وشفقه چې راختله په هغه شپه زما خپله راغلې وې نوې باران چې وسیلۍ چې وشفقه چې راختله په هغه شپه زما خپله راغلې وې نوې او دعا کوه چې قدر مې دې خلکو ته شته وخود دعا کوه چې قدر مې دې خلکو ته شته وخود چې زه نه وم نو ته داسې ښاغلې وې نوې او چې وتښتېد اوس راته په نیمه لار کې ژاړې چې وتښتېد اوس راته په نیمه لار کې ژاړې په زوره مې په ځان پسې راښکلې وې نوې او څه زاړه شعرونه په ملګرو ته وایم چې وفت د سمندر د خوا د جی په شان دی دی نفرت ګورې د شین خر د لکۍ په شان دی دی هغې وویل رنګ د اسماني وریځو سم دی ما زر وویل سم ستا د مرۍ په شان دی دی هغې وویل رنګ د اسماني وریځو سم دی ما زر وویل سم ستا د مرۍ په شان دی دی او زړه نه کنم خو غر کنم پر حاد یمه د وخت زړه نه کنم خو غر کنم پر حاد یمه د وخت او ستا مثال بیخي د شیرینۍ په شان دی دی مننه زړه نه کنم خو غر کنم پر حاد یمه د وخت او ستا مثال بیخي د شیرینۍ په شان دی دی او دغه یو شعر زه ټول په ټوله بد ملنګ ته ډالۍ یي چې تېروتی یمه زړه مې ورله ورکړل ناصحه تېروتی یمه زړه مې ورله ورکړل ناصحه یو ښکلی دی او بالکل د جنۍ په شان دی دی تېروتی یمه زړه مې ورله ورکړل ناصحه یو ښکلی دی او بالکل د جنۍ په شان دی دی او توره تیاره ده خاموشي ده اسمان ډزې وکړې توره تیاره ده خاموشي ده اسمان ډزې وکړې زما د زړه په دشت راغلي باران ډزې وکړې د پرښتو وزرې وکوږنې د غرې ونیوې چا ورته وویل انسان په انسان ډزې وکړې د پرښتو سرمنې وکوږنې د غرې ونیوې چا ورته وویل انسان په انسان ډزې وکړې شراب یې وستایله زه یې پرې راواړولم شاعر زما په پاتې شوي ایمان ډزې وکړې مننه ورته یوې دوه زمري په یو ښکار نه پایېږي ورته یوې دوه زمري په یو ښکار نه پایېږي زموږ د کلي عجیبل په شیطان ډزې وکړې ورته یوې دوه زمري په یو ښکار نه پایېږي زموږ د کلي عجیبل په شیطان ډزې وکړې ډېر زیات خوشاله چې مې بل د بېګار غړی راغی زما چې زوی وشو حجره کې بې خان ډزې وکړې.
ډېر زیات خوشاله چې مې بند بیګار غړی راغی زما چې زړه وشو حجرکې پېخان ډزې وکړې تاجا چې تللی شو نو هغوی منزل ته ورسېدل چې کم تللی نه شو نو هغوی په کاروان ډزې وکړې په دغه یو څو شعرو به اجازت واخلم دغه هم نوي شعرونه دي تصور صاحب داسې خو نه وه چې سهل د اضطراب هم نه و داسې خو نه وه چې سهل د اضطراب هم نه و بدقسمتي دا وه چې مونږ سره کتاب هم نه و او ګلومه پاڼې شوم چې ځمکې ته دې وویشتمه ګلومه پاڼې شوم چې ځمکې ته دې وویشتمه بیا چې دې پورته کړم زما وجود کتاب هم نه و او دا چې نامې مورخ پرون په اور پسې کړې دا چې نامې مورخ پرون په اور پسې کړې د دوی په سترګو کې د مخکې تللو خواب هم نه و او چې په شیشه شوم هر چا راپسې چغې کړلې چې په شیشه شوم هر چا راپسې چغې کړلې چې ورسېلم شومه د چا سره جواب هم نه و چې په شیشه شوم هر چا راپسې چغې کړلې چې ورسېلم شومه د چا سره جواب هم نه و او خدای خبر ښکلي به دې ولې به تش لاس ته نېدل خدای خبر ښکلي به دې ولې به تش لاس ته نېدل زما د زړه بازار خو هغه وخت خراب هم نه و او حیران شوم یار د دې مالی تندې په سب پرتېدو حیران شوم یار د دې مالی تندې په سب پرتېدو په دې چمن کې خو نو ستا په شان ګلاب هم نه و او پنکار یار ته د داسې خلکو خواله لاړې پنکار یار ته د داسې خلکو خواله لاړې چې اهمیت د چا په زړه کې د رباب هم نه و تاج زما مقصد جنت نه و د خدای رضا وا تاج زما مقصد جنت نه و د خدای رضا وا ما هغه وکړه چې په کوم څه کې ثواب هم نه و نه هغه خو ډېر زاړه شو په باران د واده دې زمین ته دوه شعر شعر کړم په دې به اجازه م واله ما چې کومه سپاره کې وایي یخ خوش او دی خوش کومه سپاره کې وایي یخ خوش او دی خوش کومه عقیده کې وایي یخ خوش او دی خوش ما ورله د غره ګټې په دې ولو راوړي دي نن په مې قدر کې وایي یخ خوش او دی خوش او دا سړی لګو پختې بلنه چا ورکړې دا دا سړی لګو پختې بلنه چا ورکړې دا چې په واده کې وایي یخ خوش او دی خوش Thank you.